مولانا صاحب غني بابا نظم دي دعا اي غني بابا واي زي فرور دن دميني پنو غارم زم ملنگ بي نیازا ستا زبير وابلانه نو اللہ تعالی نا سوکسم غاری نو خلق تی زبير وابلا باندی غاری آو پا جزائی دے غاری بالکل نو غني بابا بدئی کی غرور او دميني پنو غاری تی او بیر وابلا نا کری او بیر وابلا نا کری دسن سو غختے شی دا دعا دا گنا آو بالکل دعا سو کولے شی بالکل سلمان غنی خان خدا اللہ تعالی یار نا جی او عام خلق چیز دادا اللہ تعالی یاران نے دی یو ای نوکری بلی یاری وز دا اللہ تعالی سرا ستاکم معاملہ دا دا نوکر معاملہ دا دا نوکری معاملہ دا تا ای نوکری کے او کنا تا اس طرح یاری کے نو غنی خان خو یاری کے یاری دے عوام الناس چی دی اغا نوکران دی تاسو کو جماعت ته ځئ یو کو خانقاه ته ځئ یو کو مرکز ته ځئ کو مورچې ته ځئ کو مندر ته ځئ کو چرچ ته ځئ دا ټول خلق څه دی دی نوکری کوي د الله سره دی معامله د الله سره سره د نوکری ده نو چې د نوکری معامله ده خامخا تمام ضرورتونه څوک پوره کوي الله پوره کوي او هر چا ته پته ده چې زه سم غواړم نو هغه الله ورکوي بس دی ځان نوکران حساب کړی دي او منځو کې روزي ونی سه دعاګانې کې ویروا ویلا او کې یا الله دارا کا دارا کا بس د الله نو غړي الله ورکه نو ورکه دې چې دې سو غړي هغه بل خبره ځکه چې یو ستا بوس دې یو ستا یار دې د بوس ته نو کری نو ته چې تې سهم غړي د بوس نه درخواست بور کې ویروا ویلا به کې سوال منت په کې عاجزي بزاخله هغه ستا مطالبات منی نه منی درکای نه درکای دا خپل فقره ده بالکل پړ نه یتا دکه چې هغه بوسته ته نو کرے یو دې یار ستا یار دې نو ستا تی سم په کار دی هغه د یار سره دی او زیات تی وسره دا هغه دی اجازه نه بغیر عمر راسته شي او په زور دې هغه دلګه دارا کا دا د ماجو بالکل صحیح ده صحیح غنی خان دا یمون ته وظیفه مخی چې ګوره دا الله سبحانه و تعالی سره نوکری پرې دا وای صحیح الله زمونږ بوس نه دی دا د سره یاری شروع کړي نو یار لوم الله ورکه نوکر لوم الله ورکه ټیک ته دوه له ورکه خو په غختل کې بیا مونږ ته سهولت دي کم او مونږ به دې په زور غواړو لکه څنګه چې حضرت ایوب علی السلام بیمار او ډیر وخت خو هغه ته خپل بیماری احساس نو ډیر دعا وکړه بیا ایک دم پوه شو چې زه خو ډېر بیمار یم او ډېر خراب شوم نو په غسل خانه کې دعا وکړه چې رب انی مسنی الضر یا الله ما ته ګوره تکلیف را ورسېد و انت ارحم الراحمین ته خو زما په یارانو کې یارې دکه ستا د یارۍ باوجود ستا یار چې دی په تکلیف کې دی دا خبر یې ورته وکړه د یارۍ که نه هېڅ ورته مونه وي چې ما سم کړه په هغه وخت باندې الله سبحانه وتعالی هغه صحیح کړو د هغه د هر قنسه مرض و نو دا یاران چې دي چې کله ته د الله سره یاري کې او ته چې سم غواړې صلات حاجات ته او روجې د حاجتونو ته او که نه دې ویر و ویلا ته روجت نشته دی بس وته وایي الله زما دا په کار دی او ما له به په زور راکې د مینې په نوم به راکې لکه ته زما یار یې نو یار چرته یار په تکلیف کې نشي لیدلی بوس د بوس نوکر کو په تکلیف کې بوس پروا نه دا خو لا پیدا ده چې له دې څومره په تکلیف کې دومره به زما غلامي کوي صحیح ده او خو یار داسې چیز دی چې یار یار په تکلیف کې نه ویني نو دا داسې وظیفه ده چې څوک هم د الله سبحانه وتعالی نه د مینې په نوم او په غرور باندې دی غواړي ویر وا ویلا نه حاجتونه د صلات او د افادی خانه بالکل د غرور په زور زبردستی او د مینې په نوم چې دی غواړي الله سبحانه وتعالی ولا ورکړي څنګه چې ایوب علیه السلام سم کوم او دغه رنګ ما د قصه د ودري پرې کړی دا چې کله په سواد کې زمونږ د والي صاحب بادشاہي وه نو په پېښور کې په هغه وخت کې 1945 غالباً دغه وخت نو په دغه وخت کې قات راغلی وه بارانونه نه کېده د پېښور د مشرانو جرګه لاړه ده والي صاحب سره چې یاره ته د لکه میا یې که نه نو ته دعا وکړه چې زمونږ په پېښور کې بارانونه وشي هغه ورته وی چې یاره زه خو دعا نشم کولی په پېښور کې دا یو سړی دی ده سره میلاو شي
دی به دعا وکړي د دعا الله قبلوي. هغوی ورته وایي چې څنګه نښه به یو څنګه به ورسره مونږ ملاویږو. نو هغه وایي چې ځای راته نه دی معلوم، خو نښه یې دا ده چې شال به یې په سر کړی او میخکې به یې اچولی، چارګولی پوزه باندې به چارګولی، اتم بل به ورسره په لاس کې. دا سړی چې ته میلاو شي نو ته به وایي چې دعا وکړه، خو دی به دعا نه کوي، دی به نه ځان خلاصوي. ورته به وایي چې مونږ والي صاحب رالیږو، بیا به دعا کوي. بس هغه جرګه چې لاړه خبر ته او دې کتو کتو اخر وی مونږ ورته وی چیرې دعا وکړه باران نه کیږي. نو هغه وی یاره زه پس کې متا سو پس کې دعا کولې شم دا کا خو هغه خولیا داسې خلکو جوړ کړی و چې خو الله والا نه وګا دی. ورته وی چیرې نه مونږ والی صاحب را لګول هغه وی دې دعا کوي ښا هغه را لګل یاو نمبر یو کتل الله ته سي وی اوس نه مونږ کو د حاجاتو نه روزو نسل نه دعا وکړه نه وجړې دوی سمنه وی راکیشا گنی دناس چار گول بدڑے وڑے کم نو مفتی ضرور خان سے وہی چی آگے ورز باندے اللہ تعالی باران شروع کو پورا دیش روز باران پر پی خور کو ورے کم ٹھیک شو دا دا مینی آگا برکاتی چی دا مین نهار سے پر زور وارا او اللہ تعالی خدا سے ورکون کے دے چی سو ورکای نو نقصان نہیں کی گی مون کو یار د یار نس غواړي نو یارم نیمګړی کیږي. الله خو زمونږ داس یار دی چې خو نیمګړی کیږي نه صحیح ده. نو د دنه به د مینې په زور غواړي او دا وظیفه ده زمونږ مولان صاحبان وظیفې ښایي کنه چې دا وکړه او دا وکړه او دا وکړه. نو د الله د مین وظیفه سي په زور. زه په خپله الحمدلله چې څه حاجت مې نو د یارۍ واسطه ولا ورکړم او ښه په زور زبردستۍ باندې الله تعالی زما حاجتونه پوره کړي. نو د غنی بابا دا نظم چیرا زه په غرور در نه د مینې په نوم غواړم زه ملنګ بې نیاز ستا د ویر واویلا نه یم. نو یو دی نوکر او بل دی یار. نوکر چې د مالک نه غواړي نو خامخا به دی نیازمن وي، دی به خامخا محتاج وي چې دی ویر واویلا وکړي، دی درخواست وکړي، دی عاجزي ظاهر کړي او بیا چې هغه څه ورکړي نو شکریا ادا کړي. بل دی یار نو یار هغه د یار نه په منتونو په خواستونو باندې سره غواړي. نو دا هر چا له پکار دي چې هغه خپله معامله د الله سره داسې جوړه کړي چې دی د الله نه په زبردستۍ غواړي د مینې په نوم، خو د الله نه بعد د مینې په نوم باندې په غرور بغیر د ویر واویلانه څوک غواړي؟ څوک چې ورسره مینه کوي، څوک چې یاري چې نوکري چې تعلق دې ورسره نه وي، یاري دې ورسره نه وي، سوال نه پیدا کېږي چې ته غواړې کو غواړې. نو دغه د باندې څه کار نشته، بوجه ته لیونی کو تا زما سره یاري شته دی. دا داسې وظیفه ده چې وړم بیا به تعلق جوړ کړي، یاري به جوړ کړي، بیا به تیرستو چې څه غواړې نو ښه به د مینې په نوم یې ته غواړه په زور زبردست یې او وایي دا مال را کته پیسه کې، دا زما دا کار دی، دا حاجت دی، دا حاجت دی، دا پوره کړه او الله یې پوره کړي. ٹھیک شو.